هغه چې چرته وي آباد دي اوسي، د خدای سوال کوم چې خاد دي اوسي. نو اے ملګرو آئے کلی تبک لازو، اے ملګرو آئے کلی تبک لازو. ملګرو آئے کلی تبک لازو، اے ملګرو آئے کلی تبک لازو، کلی تبک لازو. اے ملګرو آئے، اے ملګرو آئے کلی تبک لازو. What's up?